خدایا پدا سی غم کی گیریا موکا گیریا ما نتی وتے شم نئی حال ویل شما او پتور لہت تور تیار کے خدایا رب زما مور تبلا کڑی مشالو نا وی وی او دیر ارمانی دا دنیا تلی او کتلی خدایا پزڑی وڑی دینم گڑی او ارمانو نزار تسلی سنگا زڑل ورکم کورکما دزڑ گلاب میں خزان خاورے ایرے کڑنا صبر نصیب اکڑی خاوندنو وی عبدالمنان تیر وقتنا یادوینا مورستا یادن دی اوزایما طولش پا غمون دی اوزایما وی طولش پا غمون دی اوزایما مورستا یادن دی اوزایما طولش پا غمون دی اوزایما وی طولش پا غمون دی اوزایما دمور دغم لیونے شم وکریم خدایا رات یادی گزرمی سم فصل گوشینا دیرو جڑی دما ما دخپل مور قبر لبوزی وی ورطا دمورا ورطا دمور آواز کا عمر پابسینا ورطا دمورا بی اسری پاتی پا دنیا شم وی مران لڑا وی د دعا گانو زیمی ورک پا دنیا شونا کریم خدایا پزڑای وڑی ارمانونا وی زورت گرانو عبدالمنان پزڑ داغل پاتی شوما دمور یادونو خوران وڑی دی دستر گنا خوبونا دمور یادونو خوران وڑی دی دستر گنا خوبونا یادی گیراتا سہر ما خام دخوگی مور غیادونا یادی گیراتا سہر ما خام دخوگی مور غیادونا ناسا فراغ اور آغ پکور غما وی خزان بیٹی ما امید دمینی باغ چوڑینا خدایا مرگے زور ورو خدایا مرگے زور ورو جون میرنا تیارو کی پاتی شما کور می بی مورا وران کندر دے کور می بی مورا وران کندر دے د
دلته د مور پستر ګچا کچا تا وګورم مرګي ډېر وکډېر زیات زور وري مرګي ډېر وکډېر زیات زور وري تا فنا کړي د دنیا ناز بن مخونه. قدرمنو او خوږو مینوالو اوریدونکو دا ډېره غمجنه مرثیه د مور په جدایۍ چې خصوصي پیشکش او فرمایش کړی دی عبدالمنان د زور بندر نری په आवाज د جمیل فانی د نظم نمبر دی 2997 د هوم سټوډیو پروډکشن سوات لخوا وړاندې کیږي. د رابطې نمبر یاد لرئ 0346 9414 470.